أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة آیت نمبر 15 کله چې آدم علیہ السلام تعالی علم ورکو او ملائکه وتی ویل چې آدم علیہ السلام ته سجده وکړي ټولو سجده وکړه ابلیس سجده ونه کړه ابلیس هغه دی الله تعالی له حضور نه وشړل شو له اسمانونو نه راکته شو نو الله تعالی آدم علیہ السلام او د دو بیبي حوا دا دواړه په جنت کې میشت کړل په جنت کې سکونت ورکو او الله تعالی ورته ویل چې تاسو جنت کې له هر څه نه خوراک کولای شئ څومره چې غواړئ دومره خوراک کولای شئ خو یو دغه ونې ته به نه نږدې کېږئ وقلنا او وویل موږ الله تعالی وایي یا آدمو اے آدم اسکن سکونت غورکه هستوګنه غورکه بودوباش غورکه انتت وزوجک او بیبستا الجنت په جنت کې وکلا او تاسو دواړه خوراک کوئ کلا دا تسنیه ده دی کل په معنا دی خوره یو کسته کلا دا به دو کسانو ته شي چې دو کسانو ته امر کوي کلا وکلا او تاسو دواړه خوراک کوئ من حالت جنت نه رغدن په ډیروالی سره ډیر زیات رغدن دا دلته مفعول مطلق د لپاره دی کلا اصلا مفعول مطلق محذوف ده وکلا اکلن رغدن بیا هغه موصوف هغه حذف شوی ده صفت په جای کې نستلی او تاسو خوراک کوئ له دې جنت نه رغدن کثیرا ډیر زیات خوراک حيث شئتما چیرته چې تاسو خوښوي د جنت په هر ځای کې تاسو کولای شئ خوراک وکړئ آزادانه هیڅ بندیز نشته څومره چې خورئ زیات په دې کوم څه بندیز نشته چیرته چې خورئ په جنت کې نه د جای بندیز ته نه د اندازې بندیز شته هر چیرته هر څومره چې خورئ حيث شئتما چیرته چې تاسو خوښوي ولا تقربا او منزدی کیږي قربت مکوي نزدېکت مکوي هذه الشجره دغونیته فتكونا بیا بشي تاسو دواړه من الظالمین د جملې د ظالمانو تجاوز کوونکو نه ګناګارانو نه دیونه تمنځ دی کیږي بیا به د خطاکارانو له جملې نه سي لدیونه چې آدم علی السلام منو داونه د څه شي ونه په دې کې بعضی وایي دا د انګور ونه و ځینی وایي دا د مڼې ونه و ځینی وایي دا د غنم ونه و داسې مختلف توجیهات راغلي خو صحیح خبر دا ده چې دې تفاسیرو کې نه سړی ځان مشغول کی چې دا و او نه بالکل تردید وکي چې دا ټول بے ځای دي دا به سړی نه وایي ښه خبردار ده چې دی ونی ذکر وکړي چې یو ونه و الله ورته ویل چې دی ونی ته نزدېکت مه کوئ نور چې الله یې بیان نه ده کړی په قرآن کې دی ونی په احادیثو کې بیان نه ده راغلی نو په موږ هم ضرور نه ده چې په دې کې ځان مشغول کو په قرآن کریم په قصصو کې دې خبرې ته سوچ وکړئ د قرآن کریم په قصصو کې هغه د عبرت ډېر مهم دی یو دا د موږ تاسو قصص شي د موږ تاسو قصصو کې خو به عبرت خبرې مډيري اوس مثال د آدم خان او د درخانه قصص کوو یا د لیلا او د مجنون قصص کوو په هغه کې هغه د اس قسم کوو چې دسه مشکای اسولو دسه منډي وغلې او دسه ټوپونه غورځول
هغه دی لیلا د سپي ذکرم کوو د لیلا داسې یو سپی و داسې بې غفل و داسې برګ و دغسې فالتو ډېرې خبرې کوو. د قرآن قصص داسې نه وي. د قرآن په قصصو کې د عبرت ځایونه بیانېږي. اوس مثال ابراهیم علیه السلام یا موسی علیه السلام هجرت وکړو له مصر نه مدین ته. دا هجرت په څه شي باندې وکړو؟ پیادلې وکړو، په آس باندې سورو، په اوښ باندې سورو، په خرو، په قچرو. هغه د آس رنګ څنګه و که په آس سورو، د اوښ رنګ څنګه و، اوښ بیا نرو که ښځه و، که په قچر باندې و قچر رنګ څنګه و، غټ. دغه خبرې نشته په د موسی علیه السلام په هجرت کې. د موسی علیه السلام په هجرت کې د عبرت ټکی تاته وایي. عبرت ټکی پکې دا ده چې موسی علیه السلام له ظالم فرعون نه هجرت وکړو، لاړ شام ته، بیا هلته اوسېدو الله تعالی دوی ته رسالت ورکړو. بیا راغی د دې ظالم مقابله کې هغو ته دعوت و تبلیغ شروع کړو، بیا یې د هغو مقابله شروع کړه. دغه د عبرت ځای ده، د درس ځای ده. نور دا نه ده مهمه چې د هجرت په آس وکړو، په اوښ وکړو که پیادل وکړو. د قرآن په قصصو کې په دې فالتو خبرو باید سړی ځان مشغول نه کړي. د عبرت دې ته به یې ګورې. دا د نور قصصو کې خو رنګ و روغن پام دی ور برابر کړی په دې فالتو خبرو باندې. هسې د قصې رنګ ور برابر کړی. دا د قرآني قصصو او دا د موږ تاسې د جعلي خود ساخته قصصو دا فرق ده سره. نو د دې ونه کې تحقیق کول چې دا څنګه ونه او څنګه دې کې ښه خبردار د سړی ځان مشغول نه کړي. او وویل موږ آدم علیه السلام ته سکونت غوره کته و زوجکه. دا یو څو خبرې طالبانو لپاره کوم. سکونت غوره کته اسکن، په دې کې خپل ضمیر هم سته انت، خو د هغه ضمیر مستتر په اسکن کې د هغې تاکید یو وارې په انته وکړو، بیا یې و زوجکه پې عطف کړو. دا دې په خاطر چې دا زوجکه خو ضمیر دا زوج دا خو اسم مستقل ده چې د دې عطف په مستتر رانسي، یو وارې د هغو تاکید په منفصل وکړو چې هغه ضمیر مستتر قوي سو، بیا یې عطف پې باندې وکړو. یوه بله خبر، موږ تاسې د خاوند ته زوج وایو او بیبي ته زوجه وایو، یوه تا پکې ورزیاتوو. دا د موږ تاسې د فارسي و د پښتو و د پنجابي د اردو د دغو اطلاق ده. په عربي کې داسې نه ده. په عربي کې زوج تم زوج وایي خاوند ته، او بیبي تم زوج وایي. داسې نه ده چې بیبي ته زوجه وایي. دا د په دې کې سکونت غوره کته ای آدم علیه السلام و زوجک او د تا هغه بیبي. زوجتک نه ده ویلی، زوجک. اصلا دا د قرآن خبره صحیح ده. که ښځه که خاوند دي دام زوج ده، دام زوج ده. زوج اصلا جوړې ته وایي په عربي کې، جوړه. لکه اوس دوه بوټان دي، دا یو بوټ د دې بوټ جوړه ده، دا بل بوټ د دې بوټ جوړه ده. موږ داسې نشو ویلی چې دا یو بوټ ده او دا بل بوټه ده. داسې نشو ویلی دام بوټ ده دام بوټ ده، دا د دې جوړه ده دا د دې جوړه ده. موږ دغسې وایو، ته زوج وایو بل ته زوجه وایو. نه، دام زوج ده دام زوج ده، دام جوړه ده دام جوړه ده. ښځه او خاوند خو سره جوړه یې کان، یو هم جوړي ابل هم جوړي. دا د قرآني اطلاق هم داسې ده. سکونت غوره کته او د تا بیبي الجنت جنت کې وکولا او تاسې دواړه خوراک کوئ منها له دې جنت نه رغدن کثیرا، یعنی اکلن رغدن په اکل کثیر سره په ډېر خوراک، حیث شئتما چیرته چې دې تاسې خوښوي، ولا تقربا او نزدېکت مه کوئ، قربت مه کوئ، هذه الشجرته دغه ونې ته، فتکونا بیا به شئ تاسې دواړه من الظالمین له جملې د خطاکارانو، بیا به خطاکاران سي. د الله له امر چې بم تجاوز کړی. فازلهما، ازل دا باب د افعال ده، مجرد یې زل یذل زلتن، مجرد دا معنا چې ته په لارې روان یې او د کیلې په ټوکې وخېځې یا په خټه وخېځې یا په خویه ځمکه وخېځې، راخوی سي راولوېږې، نو په دې کې به وایې زل قدمي، پښه مې خویه سوه. زل په دې کې مجرد استعمالی، خویدل، لغشیدن. او چې دوه کسان سره روان یې خوا په خوا، چېرته کندې ته راسي، دا یو دا بل ته داسې دیکه ورکړي، کندې کې لاندې ورخطا کړي، نو بیا به په دې کې باب د افعال مستعمله وي. ازل یذل ازلال، ازلت فلانا، فلان سړی مې وښویول، دیکه مې ورکړه، ایسته مې خطا کړو. دلته دا باب د افعال مستعمل ده. فازلهما نو وښویول، ازلهما وښویول د آدم و حوا، الشیطان شیطان
دی دواړه راوښویول عنها لدې جنتنا شیطان آدم او حوا ته دیکه ورکړه وی خویول له جنت نه لاندې را خطا کړل فاخرجهما دا په تفسیر یسی دا په تفسیرو کې دی خویولو څنګه شیطان آدم او حوا دا دواړه جنت نه راوښویول فاخرجهما دی دواړه راوېستل مما لعغتنا کانا سدی دواړه ول فيه په هغه کې وقلنا او مغویل دی آدم حوا او ابلیس دی ټولو ته ویل اهبتو راکوز شي حبتا يهبتو هبوط کوزیدل راکوز شي لدی جنتنا بعضکم ځینې د تاسو بعض د تاسو یعنی بعض انسانان لبعض دا به بعض نورو ته پیریانانو ته جنیاتو شیطانانو لره عدوون دشمنان وي یا دا دواړه انسانانو ته راجع کوي راکوز سي اے آدم علیہ السلام او دیتا اولاده هغه اولاده سي آدم علیہ السلام په ملا کې ولو یا هغه په ملا کې موجود ولو الله تعالی ته معلومو راکوز سی تاسو بعضکم تاسی بعض انسانان لبعضن دا بعض نورو تا عدوون دشمنان وی ولکم او وی بتاسو لره فی الارض پزمکه کی مستقر جید تقرر مستقر جید تقرر توای جید بودو باش توای د هستوګنی توای د سکونت توای او وی بتاسو لره پزمکه کی مستقر جید تقرر جید بودو باش و متاع او وی بتاس تاسو سامان د منفعت الہین تر یو څو وخت پوری متاع دا هغه شی توای چې په هغه باندې ته فائدہ اخلي لکه دا د کور سازو سامان کاسا پیاله فرشونه توشکونه بلستنی کپڑے مپڑے دی ټول ته متاع وای ځکه موږ فائدہ په اخلو سترسو هغه ختم شي یا زاړه شي یا لکار نه ولوي بیا استخطا کو د شي ته متاع وای او وی بتا سو ته په دې ځمکه کې مستقر جید تقرر د سکونت بودو باش و متاع او وی بتا سازو سامان الہین سازو سامان دی منفعت الہین تر یو وخت پوری دلته یو دوه خبري اوله خبر دا چې آدم علی السلام او حوا بیبي دا خو په جنت کې شول او ابلیس خو سجده و نه کړه هغه الله تعالی لاندې را خطا کو لاړ زمکې ته نو ابلیس څنګه آدم او حوا له جنت نه راوخو یول هغه په جنت کې ول او دای بهر وو په دې کې بیا بعض تفاسیر ډېر قصې کړي صدا شیطان جنت ته سبیر ته ورغی د طاووس په خلو کې ورغی بعضی وای نه دی مار په خلو کې ورغی بعضی وای کارغه په خپل وزرو کې اور دا څه قصې جوړې کړي دي د حدیثو پرانا کې کسړی دی ته وګوري دې قصو جوړولو ته بالکل حاجت نشته ولی په یو حدیث شریف کې راځي تاسو حدیث شریف ته سوچ وکړئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو وخت په اعتکاف کې ناستو په مسجد کې اعتکاف کړو نو بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبیانی د ماقام لمانځنه وروسته روټي مرته راوړه چې روټي وخوړه بیا ورسره مجلس وکړو سړی چې په مسجد کې اعتکاف ته ناستي بیبي ورته راتلای شي خبرې ورسره کولای شي مجلس ورسره کولای شي په دې کې څه ممانعت نشته البته لاس ماس بنه پیوږي مچو بنه کوي نور معاملہ به ورسره نه کوي دا منه ده ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد بیبیانو سره به یو ځای کیږي نه کله چې تاسو په مساجدو کې اعتکاف کوئ نور خبري مجلس خوراک څښاک دا په حالت د اعتکاف کې منه نه ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیبیان راغلی وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په اعتکاف کې روټي ورته راوړي خوراک یو کو څښاک یو کو مجلس یو کو ا دې نورو بیبیانو کورونه نږدې ول کمرې نږدې وي هغه رخصت کړي هغه لاړې ایوه بیبي صفیه بنت حیی ابن اخطب دې بیبي کور لګوړاندې و دغه کمره لګلري و هغه ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل ته لګ انتظار وکړه تاسو سره بزد د جمعه تر ګټه پوری لاړ شم دروازې پوری معتکف هم د مسجد تر دروازې پوری تلای سي بلا ضرورت بهر وته نشي سکله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل بیبي سره پاتېدو د مسجد تر دروازې پوری بهر په لار کې یو دوه صحابه دي دا روان دي هغه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولیدل چې خپل بیبي سره ده نو هغه د شرم لوجه د خپل قدمونه تیز کړل تیز روان شول چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نظر تیر شو د هغه خپل بیبي سره ده دا لکه موږ تاسو خپل یو مشر ووینو یا مثال یو استاد ووینو هغه سره زنانه
نو بیا ځان داسې یو ګوښه جنې تاو کو کله کله چې ورسره مخصوم سلام نه اچو ځان داسې غافله غوندې کو چې ویې نه وینو دا نو هغه دوه صحابه و ځان داسې قدمونه تیز کړل نبی علیه الصلاة والسلام پې غږ وکړو علی رسلکما انتظار وکړئ ودرېږئ هغه دواړه ودرېدل هغه چې ودرېدل نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل هذه صفیة بنت حیی ابن اخطب وای دا صفیه ده د حیی ابن اخطب لور ده هغه ورته ویل سبحان الله یا رسول الله دا ته څه وایې وای پاکي د الله ته یا رسول الله دا ته څه خبر کوې موږ به په تا دا ګمان کوو چې تا ته به پردۍ زنانه مسجد ته راغلي نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل تاسو خو به دا ګمان نه کوئ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم شیطان په انسان کې داسې روان ده لکه د وینې روانېدل وینه په دې لاس کې روانه ده معلومیږي نه معلومیږي خو شته ده پکې شیطان همداسې د انسان په وجود کې روان ده چاته ښکاري نه وای نو شیطان روان ده په انسان کې ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم وانی خشیت ان یوقع فی قلوبکما شرا زه ویریدم چې شیطان د تاسې په زړه کې کوم د شر خبر دروانه چي نو ځکه مې درته ویل چې دا د ما زوجه ده صفیه ده بنت حیی مطلب په دې په دې حدیث کې خو یو د دې خبرې وضاحت وشو چې د شبهې له ځینه به ځان ساتي چېرته چې په تا غلطه اشتباه کېږي له داسې ځینه به ځان ساتي نبي علیه الصلاة والسلام له هغو پاکي او صفایي سره چې الله ورکړي وه بیا هم دوه صحابه ورته وایي خبردار دا د ما خپله بیبي ده چې بل خبر په ذهن کې درته رانشي داسې به سړی ځان د شبهې او د اشتباه د تهمت له ځایونو لرې ساتي خبره په دې کې ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام ویل دا شیطان په انسان کې داسې روان ده لکه د وینې جریان لکه د وینې حرکت په رګونو کې روان ده نو خو آدم علیه السلام خو انسان وکانه حوا بیبیم انسانو نو خو دیغو پر رګونو کې شیطان دا روانو وسوسه ورته اچولای سوی که شیطان ار چیرته ای اوس موږ تاسو که جمعات کیو که په کمره کیو که ار چیرته یو بازار کیو غسل خانه کیو شیطان موږ ته وسوسه اچي که څومره کمرې پسې رابندې کو نو دا ضرور نه ده چې موږ وایو شیطان څنګه جنت ته ورغی شیطان دی وسوسې په اعتبار ارجی انسان ته وسوسه اچولای شي کدی د دې ورتلو څومره لارې بندې کېدی بیا هم تاسو وسوسه اچولای شي نو آدم علی السلام او حوا بیبي ته لامدغه طریق نه وسوسه واچول دا ضرور نه ده چې اوس موږ دې تلارې جوړې کو چې څنګه ورغی د طاووس په خوله کې ورغی د مار په خوله کې ورغی کارغه وروستل فلانی وروستل دې خبرو ته هیڅ ضرورت او حاجت نه ښکاري پس له دې صحیح حدیث نه چې د بخاري او د مسلم متفق علیه حدیث ده نو دلته به داسې وایو راوښویول آدم او حوا شیطان ان حاله د جنت نه څنګه راوښویول وسوسه یې ورته واچوله په زړه کې خبر ور واچوله دغه وضاحت هم وروسته راځي په سورت اعراف کې فوسوس الیهم الشیطان دې دواړو ته وسوسه واچوله شیطان ورته ویل وای تاسو پوهیږئ الله تعالی تاسو ولې له دې ونې منې کړی یاست او موږ ته خو نه معلومیږي وای الله ځکه منې کړی یاست دې ونې ته شجرة الخلد وایي خلد په معنا دی بقا دې ونې ته دی بقا ونه وایي دی بقا لدی ونی نه چې څوک خوراک کوکی نور ذاتی باقی او دائم باقی سنور په مرګ نه راځي نور بیا ذاتی همیشه په جنت کې نور څوک استلای نسی او کدا ونه ونه خوري تاسو الله وباسکن زمکه تم کوزي استیاغه دواړه دوکه کړ او قسمونه ورته وکړي اختیار درته وایو هغه دواړه لونی نه خوراک وکړو فازلهما نو خو یول دا آدم او حوا شیطان انها لجنتنا فاخرجهما نو دوی دواړه راوېستل مما لغ نعمتونو نه کانا چې دوی دواړه ول فی پاغه نعمتونو کې وقلنا مغویل د شیطان لره آدم لره حوا لره یا مغویل آدم او حوا او د دوی بچانو ته چې د دوی په ملاګانو کې ول اهبتو راکوز شي بعضکم ځینې دي تاسو بعضې دي تاسو به په ځمکه کې لبعضن بعضې نورو ته عدوون دشمنان یاست او تاسو لره به وي فی الارض په ځمکه کې مستقر جای د تقرر جای د بود و باش د سکونت و متاع او تاسو ته به سازو سامان آلات و اسباب وي د ژوند و زندګي الی حین تر یو څه وخته پورې دا نن سبا تاسو به اوریدلي وایي ساینسدانانو کوششونه روان کړي چې هغوی لاړ شي مریخ ته هغوی لاړ شي یو بل آسماني
سپګمیګانو ته ستورو ته اول ته د ژوند حالات معلوم کی الته د بودباشو د زندگی لپاره حالات معلوم کی بیا وای پلان چې کې دسی وکړو نو رښتیا وای که به دروغ وای خوګدي وګدي خبرې کړي چې الته د ژوند لپاره شرایط برابر لدی آیت نه معلومیږي چې انسان غیر لازمه کنه بل جای د تقرر نه لري اسی بلار سی و ګنټه دو ګنټو لپاره یو ورځ دو ورځو لپاره داسې الته ته دائما ووسیږي الته کوري ژوند زندگی داسې آب و هوای دا غیر لازمه کې نه بل جای امکان نه لري الله وای ولکم فی الارض مستقر تاسو ته په ځمکه کې ځای د تقرر وي د سکونت د بودباش وي معلومه د لازمه کې نه غیر بل جای د تقرر د سکونت انسان لره نشته ده آدم علی السلام چې کله له جنت نه راکوز شو ځمکې ته په ځمکه کې الله تعالی ته ډیر وژړل آدم علی السلام وای په شام کې راکوز شو او حوا بیبي دا په هند کې راکوز شو وای بیا دوی دواړو الله تعالی ته جړل عذر زاری کولې تر دې پورې چې الله تعالی دوی ته یو څو خبرې ورخولې ورته الهام کړي په زړه کې ورواچولې هغه خبرې سي وکړي الله تعالی د دې توبه قبول کړه وقالا او دې دواړو ویل ربنا اے پروردگار زمون ظلمنا انفسنا مختیریو کو مختجاوزو کو ظلمو کو په خپل ځانونو لم تغفر لنا کته مختمافي ونکړي وترحمنا او که په موږ رحم ونکړي لنکونن من الخاسرین موږ بسول جملې دي زیانکارانو دا خبره الله دوی دواړو ته په زړه کې واچولې دا خبره چې په زړه کې ورته واچولې دوی ویلې الله تعالی دې دواړو توبه قبول کړه دوی دواړو برته سره یو ځای کړل په عرفات میدان کې د عرفات په میدان کې دی یو بل سره ومندل وای عرفات تلام دی وجنه عرفات وای دا له معرفت نه ده له پیژندلونه وای ځکه آدم او حوا برته په دغه میدان کې یو بل سره معرفت حاصل سو یو له بل سره پیژندګلوي حاصل سو بیا لدین ورسته دی په ځمکه کې بندگی او اطاعت شروع کړل الله تعالی ورته ویل چې دا بیت الله بیا بیت الله جوړ کړ سلويخ کال وروسته بیا لال شام ته التی ورته دا بیت المقدس مسجد جوړ کړ مسجد الاقصی دا جمعه جوړ کو او هر ورځ به یو بچای پیدا کېدو یو لور او یو زوی سبا بیا یو زوی یو لور دا به بیا د نن لور به سبا زوی ته پنی کاکړه د سبا لور به د نن زوی ته پنی کاکړه په دې طریقې بچان ډېرېدل چې دا تر موږ تاسو قصه را ورسېده فتلقى يتلقى تلقيا په معنا د اخستل یادول یاد کړل آدم علی السلام من ربه لجانب د خپل ربنا کلمات یو څو خبري هغه خبري دي قال ربنا ظلمنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين خبر آدم علیہ السلام او حوا بیبی دواړو یاد کړه فتاب علیه نور وجود رحمت وکړه الله تعالی علیه په آدم باندې فتاب توبه قبول کړه الله تعالی په آدم باندې انه یقینا الله تعالی سید هو التواب هغه توبه قبلون کړه الرحیم رحم کون کړه پام دې ځبان به بس کو دلته یو خبر کوم تاسو دې ته ګوري پام وکړئ ابلیس ته الله تعالی ویل چې آدم علی السلام ته سجده وکړه هغه ویل سجده نه کوم الله ورته ویل سجده نه کوي ما منعك ان تسجد اذ امرتك وای ته کوم شي معنی کړې چې تاسو سجده ونه کړ کله چې ما ته امر وکړ ابلیس خپل عذر ویل کې دلیل ویل وای انا خیر منه زل دی آدم نه غوړه يم زب څنګه د ته سجده کوم خلقتنی من نار وخلقته من طين زدي پیدا کړم له اور نه دی پیدا کړل له خټینه اور به اوس خټی ته سر کوزي دا کېدای نشي شیطان لدی وجنه کافر شو یا الله امر ونه منل بیا په دې نه منلو کې دلائل پسی ویل په دې نه منلو کې دلائل پسی ویل دای کافر شو آدم علی السلام ته هم الله ویل دې ونی نه خوراک مکوه لا تقربا هذه الشجره آدم علیہ السلام ته شیطانی وسوسه راغله شیطان دوککو لونی نه خوراک وکړو چې الله ورته ویل الم انحکما عن تلکما الشجره اے آدم مال دې ونی نو اسمنی کړي ولیم خوراک وکړو آدم علیہ السلام دلایل ویل کې عذر ویل آدم علیہ السلام د سیونه ویل چې دا نرغوندې می خوراک وکړو ولی به نه کو څه شي دې چې ما منی کوي د سیونه ویل قال
قال ربنا ظلمنا اے پروردگار بالکل موږ ظلم وکړو انفسنا په خپلو نفسونو بالکل یا الله زه خطا شوم ما خطایی وکړه غلط شوم په ځان می ظلم وکړو کته په ما رحم ونه کړې کته ما ته مغفرت ونه کړې زه به سم له جملې دي ځانکارانو آدم علیه السلام فعل ته اوس خطا وای ولی هغه په خپل خطایی باندې اقرار وکړو خپل تقصیر ومنل خپل قصور ومنل دې ته خطایی وای په دې باندې سړی نه کافر کیږي نو دی الله امر نه منل څو قسمه ده دی الله امر نه منل دوه قسمه ده یو چې دی الله له امر نه انکار وکړي چې دا نه کوم او په خپل نه کولو دلایل پسې وایي دا دی ابلیس کار ده په دې سړی بالکل کافر کیږي یو چې دی الله امر په ځای نه کې او بیا ځان مقصر بولې ځان خطاکار بولې الله ته توبه کوي په دې سړی نه کافر کیږي په دې سړی ګناهګاری لکه ما درته ویلو یو نوجوانی گیمونه کوي مشر پلاک تر ورته والا که پاتېګه دل مانځ ټیم نه دا هغه د پاتېګه بس دا یو سکور پاته ده چې دا یو سکور وکم بس دا یو راوند د کبلا دا پرکم هغه تر لال چې جمع وکي برته والا که جمع خو در نه لاړ المنځ وای بس دا د پاتېګه په دې کې المنځ قضا شي تر ورته والا که تاخل المنځ قضا الله بس الله دې معافي وکي والا بس شیطان دغه د شیطان گیم سره سړی سره بس دا خاوز دال منجنی قضا سودای خفده ورته که خوشاله ده خفده دلایل په باندې وای نه دلیل نه وای دا ډیر غلط کار دا دې شیطان کارو الله دې معافي وکي بس بیا بدل شنه کو کېدای چې کله کله موبایلم له دیواله ویلی لډیر حسین دا اوس مسلمان د ګناګار د ګوري دې ته کافر نه وای او کوي ته والا کفاتی ګلمنځو کا دا پرې د لمنځ لا چاپ کرا وړي لمنځ کو کلمنځو کا ورغشم شروع کړي دا بالکل کافر سو په دې مسله لمنځ نه کوم دا له ورزش سره مشابه کې او وای دا چاپ کرا وستلې دا سم دی ابلیس بچای دا ابلیس هم د چې الله ورته سجده وکړل سجده نه کوم زلدونه غوړم هم چې ته سجده وکم په دې باندې سړی کافر کیږي نو ګناګار او کافر سره و پیژني کافر هغه د الله له امر انکار کوي او په خپل نه کولو باندې ټینګار کوي په خپل نه کولو دلایل پسې وایي ځان مقصر نه بولی توبه موبه رجوع نه کوي او ګناګار هغه ځان مقصر بولی خپل ځان تاوانی بولی الله ته رجوع کوي له الله نه معافي غواړي دا د آدم علی السلام له دې واقع نه معلوم شو سره د آدم علی السلام اکل من الشجر وکړو خو دې ته څوک د کافر نسبت نشي کولای بس د الله تعالی پیغمبر وو خطا سو خطای له انبیاءونه کیږي برته الله تعالی ته رجوع وکړه فتاب علیه الله رجوع رحمت په وکړه یقینا الله تعالی توبه قبلون کوي او مهربان ده نو موږ تاسو نه کوم یو خطا وشي الله ته رجوع وکړو په دې باندې موږ نه کافران کیږو بالکل هغه به خطای ګناه وي او الله ته رجوع کو انه هو التواب الرحیم الله تعالی توبه قبلون کوي رحم کوون کوي دا مایوس کیږو بنا سی ولا لعلم تباسم بس دوزخی سوم نور ذاتی کیسه ختمه ده دا به پزړ کې نه راولو وای بس الله به خون کوي دا الله ته می توبه وکړه جړامي وکړه و می جړل الله به ما توبه قبول کړي سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين یا الله دې موږ دا درس تدریس خپل حضور کې قبول او منظور کړي او قران باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي یا الله دې قران خادمانم جوړ کړي دې تا دې دین خادمانم جوړ کړي په مالونو په اولادونو په عمرونو کې برکت واچوي دې موږ یو ملګری یو قاری صاحب دا څو کال کې امریکایانو کابل کې بندي کړی دعا وکړي الله تعالی دې په خیر عافیت سره اخلاص نور دې اسلام بنديان کافرانو ظالمانو بنديان کړي ته په خیر عافیت سره کورونه تراولي دا ظالمان کافران پیړاند کانو کې یا الله دې شهیدانو یا الله مراتب اوچت کې یا الله څوک چې تا دې دین خدمت کوي په هر عنوان کې وي هر چیرته وي ته حافظ ناصر مددگار وصلی الله تعالی علی خیر